ډیورن کما وخوري، زما پلار وخوري، زما ورور وخوري، زرهاوې وخوړل، زرهاو زلمي دې نور وخوري. دغه خبر به یوه خواته شي، ډاډه اوسېږه، نه تا ته پاتې نه به پاتې شي. ډاډه اوسېږه، دا د خوشحال، دا د امان او احمدشاه خاوره ده. اټک په ما پورې تړلی دی، زما خاوره ده. ډیورنډ کما وخوري، زما پلار وخوري، زما ورور وخوري، زرهاوې وخوړل، زرهاو زلمي دې نور وخوري. دغه خبر به یوه خواته شي، ډاډه اوسېږه، نه تا ته پاتې نه به پاتې شي. ډاډه اوسېږه، دا د خوشحال، دا د امان او احمدشاه خاوره ده. اټک په ما پورې تړلی دی، زما خاوره ده. زما وجود، زما بدن، زما د ځان برخه ده. پښتونستان زما د لوی افغانستان برخه ده. نه تورمخې پنجابي، نه کوم ګل خان سره ږدم، دا د ډیورنډ ډبره پاس له هندوستان سره ږدم. نه تورمخې پنجابي، نه کوم ګل خان سره ږدم، دا د ډیورنډ ډبره پاس له هندوستان سره ږدم. په تیارو او په ټانګو دې مونږ نه یاروي، په مزایلو په اټمو دې مونږ نه یاروي. دا چا ویلې چې کافر نه مسلمان ډارېږي، څوک چې بارود ځان پسې تړي بیا په ځان ډارېږي. په تیارو او په ټانګو دې مونږ نه یاروي، په مزایلو په اټمو دې مونږ نه یاروي. دا چا ویلې چې کافر نه مسلمان ډارېږي، څوک چې بارود ځان پسې تړي بیا په ځان ډارېږي. لاس په لاس شومه په لاسونو باندې واوښتمه، غم په ما نه زه په غمونو باندې واوښتمه. ځان مې عینه کړلو، هر حسن پکې ځان ولیده، خپلو خو ولیده، پردو مې هم ګریوان ولیده. زیاتي به بد درته ښکاره شم د فریاد د لاسه، هېڅ نه پوهېږم ما ورکړی دی خپل یاد د لاسه. لاس په لاس شومه په لاسونو باندې واوښتمه، غم په ما نه زه په غمونو باندې واوښتمه. ځان مې عینه کړلو، هر حسن پکې ځان ولیده، خپلو خو ولیده، پردو مې هم ګریوان ولیده. زیاتي به بد درته ښکاره شم د فریاد د لاسه، هېڅ نه پوهېږم ما ورکړی دی خپل یاد د لاسه. ویل لیونیه دیوالونو کې غوږونه شته ده، لاسونه پرېږده په لاسونو کې لاسونه شته ده. ویل لیونیه دیوالونو کې غوږونه شته ده، لاسونه پرېږده په لاسونو کې لاسونه شته ده. که درنه ښار او کلی پاتې شي نو دا به ښایي، ویلې که لږ شان غلی پاتې شي نو دا به ښایي. ویل لیونیه دیوالونو کې غوږونه شته ده، لاسونه پرېږده په لاسونو کې لاسونه شته ده. که درنه ښار او کلی پاتې شي نو دا به ښایي، ویلې که لږ شان غلی پاتې شي نو دا به ښایي. چې بې وادې شومه تړونه خیر دی ما وبخه، زما زندګۍ زما ژوندونه خیر دی ما وبخه. زما بېوسۍ زما خفګانه تل به داسې نه وې، یو ورځ به نه وی شګریوانه تل به داسې نه وې. زه باوري یم چې په هر میدان به رنګ راوړې، لکه رباب به بیا په خپله سینه ترنګ راوړې. چې بې وادې شومه تړونه خیر دی ما وبخه، زما زندګۍ زما ژوندونه خیر دی ما وبخه. زما بېوسۍ زما خفګانه تل به داسې نه وې، یو ورځ به نه وی شګریوانه تل به داسې نه وې. زه باوري یم چې په هر میدان به رنګ راوړې، لکه رباب به بیا په خپله سینه ترنګ راوړې. پرېږده تڼاکې شي پولی دې په لاسو وخېږي، خو ژوند دومره نه ارزي چې څوک دې پر اوږو وخېږي. پرېږده تڼاکې شي پولی دې په لاسو وخېږي، ژوند دومره نه ارزي چې څوک دې پر اوږو وخېږي. ژوند باید داسې وي له هر ډول اختاره ډک وي، مړ باید داسې وي چې قبر دې سینګاره ډک وي. لکه ماشوم خپلو همزولو ته کنځلې کوه، په خدای توکل کوه، د دې تیارو مزلې کوه. پرېږده تڼاکې شي پولی دې په لاسو وخېږي، ژوند دومره نه ارزي چې څوک دې پر اوږو وخېږي. ژوند باید داسې وي له هر ډول اختاره ډک وي، مړ باید داسې وي چې قبر دې سینګاره ډک وي. لکه ماشوم خپلو همزولو ته کنځلې کوه، په خدای توکل کوه، د دې تیارو مزلې کوه. هو دا صحیح ده چې حالات مو پر اوږو پراته دي، غبار ګردونه مو د زړه پر دروازو پراته دي. که مو فایده را رسېدله اهل کار خلک وی، یا د منصور په شان په دار مین د دار خلک وی. دا رانه واورئ چې ستاینه به مو ګرانه نه وي، دا د نفرت ستړې لړۍ به مو روانه نه وي. لکه د نورو به د دې تاریخ تر سیوري راشئ، تاسو به هم د زمانې ځلانده ستوري راشئ. زیارت بم کیږي په قبرونو بم یو حال جوړ وي، څوک به محمد وي او له چانه بم خوشحال جوړ وي. په سپین کاغذ به مو په تور قلم نومونه لیکي، نننۍ کړنې بم راتلونکي کتابونه لیکي. ډیوې به بلې کې په شوق به مو نامې وستایي، راتلونکی نسل به دا ستاسو کارنامې وستایي.